جی السلام علیکم سید خان میں منظر شانو سندرغاڑے دا اور ایکٹر دا اور ڈاکٹر جلاد سے منظر چکم دے ڈیر وقت نا زمین کو فیل کی دی جی ڈاکٹر جلاد سے سو ایل واڑی تا سن پدی موقع وان دی بسم اللہ الرحمن الرحیم سید خان گیڑا دا کرے خبر دا کہ اللہ تعالی منگلا دونه وس توفیق را کوم چې مونږه یو مجبوره او یو غریب سندرغاړی سره د هغې په سخت نقطه کې زمونږ د وس مطابق هغې د مونږ څه تحفه ورکړه نو زه د هغې د الله تعالی نه ډېر پته ګزار یم او کوشش مې دا دی چې د دې نه نور هم چې کم زمونږ کمزوري سندرغاړي دي کران دي یا ویټران دي اکستان دي او چې کوم ځای ته پچھا تعلق ساتي زموږ خپل کوشش دا دی چې ان شاء الله هغې سره د هر روپۍ امداد کولو کوشش وکړو او مرسته وسره بالکل جی تاسو د ډاکټر جلاد صاحب خبرې اورېدلې د خوش خبرې خبره دا چې زه پرون ډاکټر جلاد صاحب او زموږ لاړو اسلام آباد ته او د میډم شانو مو د اسلام آباد نه راوستله او د هغې چې کوم حق و هغه مونږ ادا کړ اندر سپاټس د دوی سسټر دا هغې بچې واده دی غریبانان دي بېبسته دي څنګه حکومت چې وایي چې مونږ فنکارانو ته یعنی فنډ ورکوو یا هغې ته انصاف ورکوو په کار دا ده چې داسې خلکو ته انصاف ورکړي صحت کارډ ورکړي او د دوی بچې چې کوم دي تنګښته دي هغې ته جاب ورکړي او د دوی لکه څنګه پولیس کالونی ده دا شاید د دوی لپاره یو کالونی انتظام وشي ځکه چې میاشت راشي یکم راشي نو مونږ سره یاره وي چې مونږ به کری د کمځې نه ورکړو کارونه روزګارونه خراب دي حکومت ته خواست دی چې دوی فنکارانو ته دې مخ شي ځکه چې فنکار نه وي نو دا ټي وي ریډیو پاکستان دا په دې فنکارانو باندې آباد نه مونږ په دې آباد یو خبره بلم دا ده چې زمونږ دا ډاکټر اطمان صاحب د کمځې نو هغه قریب څه دورې کړي او څه کړي هغې سره یعنې موبایل ټیم ګرځي او دا فنکارانو چې کوم بیماریان دي ټولو ټولو هغې ته چې څوک پلټوي چې کیر ورکوي چاته دوایانې ورکوي نو دا مطلب د حکومت په نوټس کې راوسته په کار وي چې څه کوم پر به دغه اداره دې خلکو سره امداد کړي نو دې حکومت نه په کار کې دغه ادارې ته څه فنډ جاري کړي ځکه چې تر کومې پورې به ډاکټر فرمان صاحب دا هغې نو فدای باندې خامخا مطلب سره کوي په پکا دی چې دهان تا څه پکا ده بالکل دا خبره هم ټیک ده روان مونږه په 20 تاریخ باندې پروګرام کو د ایم پی د چکبر سره مونږه حال دی پای کی خواجه سرا ہوتا ای وات شو زکا چې خواجه سرا هم مونږه د خیبر پختونخوا یو وسره او هغه د ایوارډو نه محروم دي مونږ غواړو چې دا غیره پر هم داسي پروګرامات وروړو والسلام زم سيدا خان.